د سپوږمۍ راډیو ډېرو قدرمنو اورېدونکو او د ډیورنډ خپرونې درنو مینوالو سلامونه او نیکې هیلې. په ننني بحث کې راسره ډېر قدرمن میلمه ښاغلی سیلاب مسید، لیکوال او آزاد خبریال ده. ښاغلی مسید د MTM یا د وزیرو مسعودو د اتحاد غړی هم ده. مسید صاحب د کرښې هغې غاړې ته چې څه روان دي په دې باندې تر ډېره بریده پورې واقف ده او زموږ نننی بحث به هم پر دې باندې راڅرخي چې د کرښې هغې غاړې ته د پنجاب سټبلیشمنټ لخوا نه څه روان دي، د کرښې هغې غاړې ته چې کوم فکر موجود ده، د دغه فکر د له منځه وړلو لپاره په څه ډول سره پنجابي سټبلیشمنټ دغه هڅه کوي چې دا فکر د له منځه یوړل شي، او بیا به په وروستي بحث کې دا مطرح کړو چې د افغانستان د حکومت مسؤلیت څه ده چې د کرښې هغې غاړې ته چې کوم افغانان او پښتانه ژوند کوي د هغوی د ژوند او د هغوی د اساسي حقوقو دفاع په برخه کې باید له دوی سره مرسته وشي او که ونه شي. په دې باندې به په ننني بحث کې له ښاغلي مسید صاحب سره ډېرې خبرې وکړو. جناب مسید صاحب ډېر ښه راغلاست. ستاسو لومړنۍ مقدمه به د ډیورنډ د کرښې په ارتباط باندې څه وي؟ کرښه ولې د کوم هدف لپاره او څنګه ایجاد شوله؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په لومړي سر شی زه د سپوږمۍ راډیو ټولې قدرمنې اوریدونکي او چې په ټوله دنیا شی وروي دا وس هرکلی یو او کوشش مې دا وي چې انشاءالله تاسو سره په دا بحث شي زه وکړلی شو چې هغه کیم درد چې دی د لیاره نه خلکو ته ور ووروم. ډېره ښه ده. د یو نه وروسته لکه په 2000 نه کل 2001 کل نه راته ته چې کیم وزیرستان شي او یو نه په ټوله کښې په ایجنسۍ کښې چې FCR قانون ورته اوس هم شته، هغه بدبخته قانون چې په دا 21مه پیړۍ کښې په میش باندې حاکم دی برټش د خونه او اوس نن د هغې برټش لاسپوڅي یا د هغې پوتیشني خلک چې کوم پنجاب دی هغه په میش باندې هغه پریکټیکل کی، نو هغه مشکلات ټولې دنیا ته معلوم دي چې مسید وزیر او د وړ په نارت وزیرستان کې په ساوت وزیرستان شي چې کوم زلمینه ولیدل په دا شي ډېر اسې زلمینه شوي دي چې هغه تر اوسه پورې میډیا یې ته لاسرسی نه لري رسنۍ، نو هغه چې کوم لیدلي حالات وکسئ واته ستونزې ډېرې زیاتې دي. تاریخي اړخ نه د دوی قومینې د دوی ورنې جدایي یا بیلتون داسې یو وخت نه انګریزونه دغه یو چې میش حاجي میرزالي خان د نورو مخ چې کوم ملک پیونده ملا پیونده مسید پی فقیرو دای چې کومه مبارزه کړې دي صرف د پورا چې د لوی افغانستان یا د میش درد د میش خوشولۍ دله تاکیزته دا یو خبره ده. نو مشکلات شته وس هم راوندي او پنجاب دغه مشکلات هیڅ وخت نه غوړي چې د حل شي. راځي له دې ځای نه شروع کوم. مسید صاحب د 2000 لومړي کال نه وروسته د امریکایانو له راتګ سره افغانستان ته چې حد اقل کوم په نظامي برخه کې کوم تحرکات په وزیرستانونو کې وشول، د کرکا غاړې ته په سوات کې البته په ټولو ایجنسیو کې څه وشول، څنګه ول کسې چې په تاریخ کې کتوس چیرته لږ مخ لوټ شي په وزیرستان خلک امن پسند خلک دي. د په تاریخ کې دا شودل دو چې مثال کچیرته د هر وخت ټیپک وخسته دی یا مثال سنگرس وتلای دی یا جګړه کړي دو د خپل دفاع او د خپل کلچر د خپل ناموس لپاره کړي دو. دا وسنۍ چې کیما جګړه په 2000 کول نه رده ته چې په هغه سیمه کې وشو یا مثال واته زوینه جوړ شول ټریننګ سنټرینه جوړ شول، میش خلک هیڅ وخت دا نه غوښتل او نه منل چې د میش په غرنۍ سیمه کې یا د میش په غریبانه حجرې سیمه کلتور فرهنګ چې واته میش سوتو خپل غرینم سوتل خپل د خټه ګټه کورینم سوتل چې واته د میش داسې یو مشکل جوړ شي. خو لبدا مرغه چې 2000 کول 2001 کول نه ورسته چې کوم مشکلات وته جوړ شول د میش په سیمه کې دا میش نه غوښتل. دا توس وکسي چې واته نظامی بيزینه نظامی اړې جوړ شوې ټریننګ سنټرینه جوړ شول، بهرني خلک واته روغلل چې غیر ملکی طالبان ورته ویل کیږي ولا تکیز خلک د کیما یو په روغلل چې کله دلته امریکا روغله دلته افغانستان نو ورسته خلک چې کله کیز لوړل د افغانستان افغان طالبان او په څنګه کې دغه نور بهرني طالبان چې کیموي وسلوال خلک یعنی واته خلک میش دا سوي چې روڅستای چې هغه وزیر مسجد چې تر پرینه پورې پردی جګړه کوله نن
خلک پردی جګړه نه کوي، نن د خپل حقوق نه پوره روچک شوي دي. اوس د 2000 لومړي کال نه وروسته چې امریکایان دلته راغلل او دغه مخالفین طالبان او ترهګر هر څوک چې ورته وایي دا چې اخواته ولاړل د پاکستان د پوځ لخوا نه ممانعت نه کېده، یا ورته ونه ویل شول چې تاسو دلته راځئ که نه یو ډول زمینه سازي ورته وشوله چې په وزیرستان کې دی باید میشت شي؟ دا تو زه د آخري خبره ډېره شا وکړه، زمینه سازي ورته شوې ده، دا حقیقت دی. کنې میژ مو مخکې درته ویل په خپله خبره کښې چې میژ نه غوښتل چې د میژ په سیمې کې دی دا خلک وپنډېږي، یا د میژ ځوان چې تعلیم کوي د میژ ځوان تر اسلام آباد تر کراچۍ پېښور پورې یا تر دنیا تر لندن هر ځای پر وته سټډي کې کس د ټیپک وخلي. داسې مثالونه ډېر شته چې په لندن شه سټډي کې روغلی دی غره ته بیرته ټیپک وخستی او دغې حکومت خلاف جنګېدلی، کېدای شي سکالرشیپونه تللی وي. یا هسې ځوانان هم شته چې افغانستان ته تاګ روتاګ ودی خلک او بیرته خلک بیرته تللي دي، خو دا ټوله مفکوروي او فکري جګړه خلکو ته زمینه سازي شوې وه. نو په دا کښې زه دا ویلی شو چې پنجاب یا د پنجاب سره نور ملګري کېدای شي د دې پورې داسې یو پروګرام جوړ کړی پروګرام یې لره. په کوم حالت کې ول 2000 لومړي کال نه وروسته تر اوسه پورې دغه د مخالفینو یا د ترهګرو چې کوم ټریننګ سنټرونه دي مخکې چې تاسو ورته اشاره وکړله دا اوس هم شته، اوس هم فعال دي؟ که صحیح په اول کښې په 2001 کال نه راوروسته تقریبا تر 2003 تر 4 پورې دا ډېر بیسک وي، ابتدایي وي دا شیونه. په آنه مخکې د میش په ایجنسۍ کې د میش په علاقې کې د کشمیر د پوره چنده کېدله. زه اټم کې په سکول شو ښوونځي کې و چې واته میش اکثره پلیار شي تللی روتلی د کشمیر د پوره جلب و جذب کېدو د کشمیر د علاقې د پوره. بیا دغسې یو وخت روغه چې د افغانستان د جګړې د پوره هم داسې یو څه کېدل، خو ویس چې کوم وته کوم تحرکات په 2003 4 نه وروسته تقریبا تر 2009 کال پورې دا هر شی ډېر اوج ته ورسېدل. واته د ځانمرګي بریدي ټریننګونه جوړ شول، واته د نورې کمانډو ټریننګ سنټرونه جوړ شول، د کوچنۍ وسلې د غټې وسلې تر پیکا د شکې پورې دا شیونه واته جوړ شول. خو دا چا جوړ کړل؟ سوال دغه دی چې خلک جوړوي چې مثال هغه د پښتین یا د وزیر مسجد چې هغه کوم بیس دی په نړۍ کې خلک ته داسې وښیي چې یعنی میژ داسې خلک هم لري. اگر چې مو مخکې یوه خبره درته وکړله خپلواک صاحب چې میژ ډېر امن پسند خلک دي، میژ جنګ جګړه نه خوښوي، خو چې کومه جګړه ویس په وزیرستان کې دو دا په میژ ورتپل شوی دو. او بل اتو سوال په جواب کې چې ویس په کوم حالات کې دي، ویس خو نړیواله ته پاکستان په بل لیست کې روان دی، یعنی ویس هغه شیونه چې مخکې وي په 2010 نه وروسته تقریبا لږ کمزوري کېدل، خو تر 2014 14 دا منځ شي چې چېرته نیوز ریپورټینګ وکړي، نیوز ریپورټونه وکړي، خبرونه وکړي، لږ دی بیا مطلب رجحانات شول ښکاره شول. دغه 2003 نه وروسته چې کله دغه د ټریننګ سنټرونه ورته جوړ شول دا پوځیانو نه لیدل یا پوځیانو په وړاندې اقدام نه کوو؟ پاکستاني پوځ پنجابي پوځ دا کار نه کوو؟ ولې نه؟ دی د پوځ هېڅ وخت داسې نه دي کړي هلته چې هغه ځایونه ټارګېټ کی. دی به چې کوم بمبارمنټ کوو هغه ځایونه چې ویشتل هلته به ملکي خلک ویشتل. تاسو وګورئ په میډیا کې زه تاسو ته 10-15 ویډیوګانې نور هم درکولی شم چې دی هلته ملکي خلک شهیدان کړي دي، ملکي کورونه، ملکي ښوونځي، د خلکو شخصي جایدادونه، مارکیټونه دا یې نړولي. مګر دومره غټ فیسیلیټیز چې آرمي لري هلته پاکستان فوج لري، هغه ولې هغه ځایونه نه ویني چې مثال هلته د دی تقریبا په 10 کیلومتري کې دی سره ټریننګ سنټرونه دي، په 15 کیلومتري کې دي. مثال په ډول د بغړ کیمپ ته مثال نور ځایونه دي، نور ځایونه د هلته شاوال کیمپ ټریننګ سنټر ده که نه، د شاوال پاس پرې غله غر کې دلته دی نظامي اډې دي، نظامي شیانې دي، د ټریننګونه هلته. نو د خپل یو سوال ده که نه، د شاوال د آرمي هغه د پوځ شاوال یو داسې غر ده چې هلته تر ډېره حده پورې د طالبانو وسلوالو هلته په اولو وختونو کې ډېر قوي غو، او وروسته بیا دغه سیمه چې وه دا تخلیه شوله. لکه دی ویل چې خلک چې کوم د شاوال د غره نه یې خوا دی خو خلک وبهېدل، مهاجر شول په اصطلاح باندې خپلو سیمو څخه. نو سیمه داسې وه چې په اول کې بمونه هغه ډډ لکه په ټوله کې زه داسې درته ووایم خپلواک صاحب چې دی غوښتل چې هغه سیمه خالي کړي او صرف یوازې هغه وسلوال هلته ځای په ځای شي چې هلته د ملکي خلکو تګ راتګ مطلب ونه شي. او لکه ټیک اوس فی الحال چې کوم هلته په اسلام آباد کې کومه خبره روانه ده او په پاکستان حکومت کې پاکستان پښتانه راجګ شوي دي، اوس بیرته یوه ډله داسې پیدا شوې ده چې پاکستان طالبان په نوم باندې کارډونه توزیع شوي دي، بیرته راجوت شوي دي، خلک راښکاره شوي دي.
نو دا خپل یو سوال د مونږ خلکو د پاره هغه مدني فعالین یا هغه ځوانان چې په لر بر کې د هغه خبره کوي ټارګټ کیږي او دا کارډونه بقاعده په ډر اسماعیل خان جونډولا په د سیمه کې توزیع شوي دي هغه وسلوالو کسانو ته چې د ټي ټي پی کارټونه تحریک طالبان په نوم باندې دي اما دا ټي ټي پی کې دی چې دا ونه مني یا به یو مني دا تر اوسه معلومه نه ده اما کارتونه یې راوتلي دي شورا په نوم باندې دي او دا کارډونه خلکو سره توزیع شوي یا خلک اسلحې هم ګرځوي فوج څه نه ورته وایي نه فوج تر اوسه څه نه وایي ځکه دی وایي چې دا کسان دي چې په 2015 نه تر 2014 پورې سلنډر شوي دي یعنې تسلیم شوي دي فوج ته دا هغه کسان دی ته کارډونه ورکول شوي دي او دوی به نور په آینده کې د پاکستان د حاکمیت دپاره جګړه کوي. صحیح. د بمباریو په ارتباط باندې مسیح صاحب لږ راته ووایاست چې بمباري په کوم حد کې وه مثلا 2003 کار کې چې دغه 4-5 عملیات ستر عملیاتونه چې د ضرب عذاب او د رد الفساد او راه نجات په دې نامه باندې کوم عملیاتونه وشول ملکیان پکې ووژل شول ملکیانو ته مرګ ژوبله واوښتل او که په واقعي توګه باندې هلته ترهګر او هغه مخالفین چې پاکستان ټارګټ کړي وو هغه ووژل شول. خپلواک صاحب تاسو دغه د غو ګورئ چې د مونږ په سیمه کې دوه ډوله بمبار کېدو یو B-52 یا B-250 یو F-16 F-14 چې F-14 به همیشه د پاکستان ځواکونو کول په د 4-5 عملیاتونو کې او B-52 یا B-52 دلته ځینې خلک ورته وایي B-250 دا د نړیوالو ځواکونو یا د امریکا ائتلافي ځواکونو د خوا نه کېدل. فکر کوم چې په F-14 کې هغه کسان بے ګناه خلک هغه کسان چې د تر اوسه پورې د غره نه کته د واڼه بازار ته نه وو راکته شوي هغه کسان چې د سیاست او د طالب د خلکو نه نو خبر هغه کسان پکې ټارګټ شول او شهیدان شول. صحیح ده کېدای شي هغه کسان دی وژلي وي دی په خپلو مطبوعاتو کې په FCR یا د پاکستان د کوم فوجي ویان چې کوم ده هغې دا خبره کړې چې موږ دومره خلک وژلي دي. صحیح ده وژلي دي په دا کې 50 سلنه طالب یا وسلوال خلک نه جوړوي. زه د یو لیکوال او خبریال په توګه په هغه سیمه کې ګرځېدلی یم چې په هغه سیمه کې دی وګورې نه یو هغه کسان ووژل شول ټارګټ شول چې کوم دی په لاره باندې نه تلل نو هغه کسان که افغان طالبان هم کېدای شي پاکې ټارګټ شوي وي که بهرني طالبان وي هغه ټارګټ شوي دي نو خپل دی چې کوم کسان وو بیرته هغه ساتل شوي دي صرف د صحنې نه لرې شوي دي. افغان طالبانو ته خواته څومره سهولت موجود ده؟ په اوله وختو کې ډېر سهولت و. په اوله وختو کې چې کله د دلته نړیوال ځواکونه راتلل د امریکا په مشرۍ باندې دی وزیرستان ته کمانډر نیک محمد وزیر پر مشري یا عبدالله مسید چې د هغې مرستیال و اوس دواړه نښه ټارګټ شوي یا شهیدان شوي یا مړه شوي دي نو هغه کسانو سره ډېر ښه و دی تعلقات حتی تر افغان طالبانو رهبري شورا پورې هم په مکین وزیرستان شاول د علاقه کې اوسېدل تحریک طالبان سره خو اوس هغه تر 2000 نه تر 2009 کال منځ کې هغه طالبانو قوت هلته کم شو. داسې ویل کېږي چې هغه ځواکونه یا هغه وسلوال کسان بیرته افغانستان ته راولېږل شول. اوس به وي کېدای شي خال وي خو دومره په هغه اوج چې مخکې وو تر 2008 پورې وو اوس هغه هلته ډېر کمزوري شوي دي. صحیح ده. اول ته د بمباریو نه وروسته د ژوند اسانتیاوې څنګه دي؟ اوس داسې ما اورېدلي دي ما چې د کوم څومره پورې مرکې کړي دي چې پاکستاني پوځ له خوا څخه بازارونه وران شول تعلیمي سیستم ګډوډ شو مکتبونه وران شول دغه حالت څنګه دلته؟ زه که داسې درته ووایم په ریاضي کې یوه داسې معقوله ده وایي 0 سره ضرب دي نو دا به غلطه خبره نه وي. د مونږ یو څه وخت د 2000 کال نه پخوا هلته ډېر ښه خلک وو ډېر ښه امن و او هغه خلک ډېر ښه ګرځېدل ورته ډېر ښه مینه وه سکولونه وي مکتبونه وي ښه صحیح کالج تر یونیورسټي پورې هلته جوړ شوي وي خو ویس هغه بازارونه هغه مارکیټونه چې معمولي یو ځای نه به یو ډاس پې وشه نو هغه مارکیټونه ټول ړنګ شول هغه بازار ړنګ شو هغه مینه چې کومه مخ شوه ویس نشته دی څوک په جاوا ته نشي ګرځېدلی ټوله نه یو غټ چې مثال ته د ډي آی خان نه ډر اسماعیل خان نه تر وزیرستان پورې څې راداري جوړوي راداري باوجود وطن کارډ جوړوي وطن کارډ نه وي نو که چېرته د فوج په بل ځای کښې ونیسي نو ته دهشتګرد یا ترهګر یې ځکه ته کلیر نه یې دی سره هغه وطن کارډ ځکه توضیح شو چې هغه کسون میش سره چې په ده ځای کښې پنډېږي یا پاکستان کې ګرځي هغه میش ته کلیر دی یعنې صفا دي
خو که چا سره وطن کارت نه او په لیار کې ونیول شو ترهګر دی. د یغ باوجود کته چیرته سفر دی کوو د په ګومل لیار باندې وتلې اچکیم جنډول لیار وا هغه لیار ته بنده کړي وا په ګومل باندې وداسه تلې وزیرستان ته ونته کنار ته تلې که ساوت ته تلې نو واته تو سره راداري جوړول راداري بیا تلې راداري یو داسې پرمټ یا مثال اجازهتنامه در کوله د پولیټیکل ایجنټي د خونه یا د غاده خونه د کیم ملکون چې په اسماعیل خان کې نوستي یغه دا خبره منله چې دا سړی وزیر دی دا سړی مسجد دی دا سړی دا وړ دی دا میش تاییدوي او دا بس د ته وړي کې پارچه ورکړه بیا په لیار شتونه فوجي پښتنه کړله چې راداري راسکا کسه درې کاینډز باندې وشل شوی وي درې برخې باندې یو برخه د میشناختي کارډو اخو بالکل مسجد په بلیک لیست شوی چې مسجد مثال داسې دی وزیر بیا تر هدا پر شوی بیا ورسته بیا وزیر ها داسې شول چې کله مسجد طالبونه تحریک جوړېدو مسجد بالکل بلاک شول تللای نه شوی بیا د چې مثال ملکونه تاییدو بیا د پوره راداري ورکوله پر راداري نه ورسته راداري مطلب هغه اجازهتنامه او ملکونه ورکوله چې دا سړی د مش سره ملکو دا تاییدوله چې دا وزیر دی مسجد دی او د غره دی پلونکی کلی دی پلونکی زوی دی یغ نه ورسته وی وړي د یغ باوجود بیا فوج چک شو چې دا خلک خو په داک شي کې دی چې څه د کیم لالچ وکي خبره ډیرو چشل وطن کارت ایجاد کو وطن کارت دا مطلب چې ته د فوج سره کلیر یې څه مشکل نه لري نو یا نو ورسته وس چې کیم اسلام آباد کې کیمه غونډه وشول راداري سیستم یې ختم کو هغه اوسور او بخښه دی وطن کارت سیستم ختم شو خو راداري وس هنشته دی او جنډول لیار باندې د مخشه کته 4 غنټه کې رسیدي وس 15 غنټه کې رسیږي وته د فوج او دغه زوینه وس هنشته فوجون وخته دي بیسس جوړوي او فوجون په ډېر غټه کچا باندې وس وته وخته دي مطلب اچ کیم نظامی اړې دي کیم نظامی زوینه دي وسلې دي وړ ټانکس دي ایرو وړي دي انګوراډه پورې تر په دې باندې د ځغن تر مثلا په دې کې مطرح کېدای شي په دې باندې خبرې وکړو د پنجابي پاوز برخورد نو ډیر خشن ده په خپل وطن کې په خپل خاوره کې تاسو نشئ ګرځیدل دا هو ټوله دنیا ته مونږ دغه یو درخواست هم کړی دا ټوله دنیا ته مونږ تللیو خو یو چې ډیر غټ مشکل ده چې کومه بهرني مطبوعات یا بهرني رسنۍ دي یخته خپل حتی د پاکستان چې کومه رسنۍ د یخته اجازه نشته ده ټولو نه غټه بدبختی ده چې موږ سوشل میډیا په 21مه پیړۍ کې سوشل میډیا ورډز موږ ورته دنیا ویلې شو خو الته سیګنل کار نه کوي سوشل میډیا کار نه کوي لایف ویډیو څوک نشي کولای موبایل باندې څوک خبرې نشي کولای صرف بیا به ته اسماعیل خان نه به عام کله کله الته انټرنیټ سلو کی یا مثال بخي وینه الته انټرنیټ په اسماعیل خان پورې تقریبا تر پېښور صاحب پورې نو موږ هغه شیان ټول چې تاسو وګورئ ډېر غټ مشکلات دي هلته په سیمه کې نو همدغسې په څنګ کې اوس چې کوم هلته یو وخت داسې راغی چې مثال اوس فی الحال چې خلک بیرته ځي خپلو کورونو ته یوه غټه ستونزه د لینډ ماینز چې ځمکني ماینونه دي تقریبا دا تېره شپه په 82مه پیښه وه چې په وزیرستان کې وشول رزمک سیمه کې تقریبا 2-3 جنکۍ او یو وړوکی ماشوم یې شهیدان کړل هلته یعنی څومره سیمه په دغه ماینو باندې پوښلې ده تقریبا ځکه درته وایم چې جنوبي وزیرستان او شمالي وزیرستان تر ډېره حده پورې دی په نظامی ځواکونه هلته اوسېدل ساحات تقریبا تر 300-400 کیلومتره پورې لینډز ماینز دي هلته ځمکني ماینونه دی شخ کړي دي بیرته داسې هم شوي چې هلته چک پوسټونه دی وړوکي چک پوسټونه هم جوړ کړي وو هلته ماینز شخ کړي دي اوس یغ دپاره بیرته د پاکولو دپاره خلک هم نه راځي خو د مونږ یو تعداد خلک بیرته هلته په قومونو باندې وویشل شول یو قوم به مثال ولېږو خپلې سیمې ته هغه به لاړو خپلې سیمې کې به ګرځېدل هلته به یې داسې چونه ورته واچوله فوجیانو چې ته د ځای نه دزو ته پوره نشې تللی هلته دا مشکل و مثال ته که یو تره زوی دی په یوه سیمه کې اوسېدو ته په بله سیمه کې اوس ته یغ ځای ته سیمې ته نشوې تللی هلته به یې ویشتلې او ډېر داسې پیښې وشولې چې هلته وزیرستان کې اوس څوک اسلحه نشي ګرځولی څوک خپل ځان دپاره نشي ساتلی که تاسو وکسئ ویس په هغه سیمه کې خلک تبرګي ورسره دي تبر چې ورته وایي ځان په تبرګي باندې ساتي یو وخت خلک چې مثال خپل ساتنه خپله کوله نن فوجیانو دومره خلکو باندې خپلې ساحې محدود کړي دي چې خلک د خپل کور نه نشي راوتلی حتی هلته د مونږ یو کلچر داسې و چې مثال زمونږ زړې ښځې و داسې لنډې پټیو ته تللې لکه ټول پښتین چې کوم کلچر دی
وس نشي تللی خپل مولینې پسې نشي تللی خلک ته د خپل شفتلې نشي راوړلی نو هغه سیمې کې زراعت نشي کولی ختم دی د مونږ چې کومل ته نشتر دی مثال د مونږ په سیمه کې جنغوزي ورته یي امیش خپل نشي روټولولی اوس د فوج سره دی په ساحه کې نو خپل سیمې ته میش داسې آزود نشي تللی دا عام مشکلات دي چې میش دنیا ته ورشي خو کچیرته دا ونه شي میش داسې ژوند دی چې تروي خلک واته ډېر په مشکلاتو کې وخته دي او لږ څه مسعود صاحب د افغانستان په ارتباط باندې راته ووایاست څومره غځېدلی ده څه کوي څه غواړي پاکستان او په کوم سیستم باندې دغه کار کوي ازغن تارونه لکه شروع شوي دي تقریبا دا یو وخت هم داسې ویل شوي و چې ازغن تارونه بیا د لر بر خبره کوي داسې خلک و چې هغه خلک نه یې غوښتل چې په دا منځ کې دغه ازغن تارونه جوړ شي خو یو وخت داسې روغی چې کله حکومت دلته تبدیلیږي په افغانستان شي واته چینجز روسي حکومت شکیز نو بیرته دا خبره بیا یو سر نه نسی انګوره تقریبا بیرمل د افغانستان په ساحه کې خلک چک شول د خشي مخالفت یو وزیر کوم او دغه سه د میج یو خته چې کیم خلک دي خلک ورو چک شول د خشي مخالفت او کو بهرحال لکه توپ لري ټانک لري وسله لري کوم چې داسې دی مطلب کوم چک شو دوه ورته د خبره وکړي ازغن تر تقریبا داسې د پکتیکا نه وس پتیریدین کې حالت کې دی او یو خته ور شاملېږي خوز غلام خان دی علاقې ته او کچیرته دا ونه شي تقریبا فوج وته ډر پتیزی راوند خپل دبليو اف او چې کیما کمپنۍ د پاکستان فوجي کمپنۍ دو او اختادو او نور پرایویټ شخصي کمپنیونه ورسره دي چې مثال په ډېر غټ لګښت کې د پاکستان دفاع وزارت او نور کورنۍ چارې وزارت په ګډه باندې د خشته مثال داسې یو سیستم جوړیږي نو کچیرته دا ونه شي کېدای شي دغه 2013 کول فاینل کې چې کدا پښتنه ونه شي داسې وشي ډیره مننه ډیر تشکر د روسي بحث په توګه باندې څه باید وشي افغانستان حکومت ته په کار څه ده نړیوالو ته په کار څه ده چې دغه فاجعه او د پښتانه د نسل وژنې مخه باید ونیسي داسې وایو خپلواک صاحب چې اول تاسو نه بیا هم مننه په ټوله کې د پښتین جنیساید روان دی او دا روان وي ترڅو چې پښتین بلار بر شي یو نشي او ترڅو چې د درد میج د وزیرستان درد سره ونزغمي ترڅو د وزیرستان خوشحالي دلته ونل منزل شي یا مثال یو وزیرستان نه زکی زفاډه یا وای جنسي ټوله درته یو میج مشترک کلچر لري په داس خصوصا په سرحدینه کې دا یو بل باید تګ وشي خو د افغانستان حکومت نه دا هلم دو او دا خواهش هم مش کی چې مثال کیم وس خلک په خوست کې روغلي په پکتیکا کې روغلي دي دا د خپل سیمې نه روغلي دي د تا اکثره په مطبوعات کې یا مثال په ځنه خود غرضه رسنۍ چې د مهاجر یې اخل ډیر مایوس شي لکه زویر څه خوست پکتیکا ته د خلک سره کښنه وي چې مش د خلک مهاجر یې د لته مش خو روغلي خپل وطن ته روغلي نو دغه څه ځنه هدف مې خود غرضه رسنۍ چې تاسو په پیژې ځنه رسنۍ شته په دغه ځنه کړای دا شته چې مثال خلک تر هغر بولی کېدای شي مش د خپل غم نه روغلي وي د خو ته وروشتي وي د مش خلک غم لري یغه خپل ملډنګ شوی دي یغه دردینه دي او ډېر مشکلات لیدلې دي وړه ځمن ژنې ځوانون پیغله جنکۍ دا مړ شوي بمبارمنټ شي په حتی کیمیکلز وسلې په استعمال شي ولته د پاکستان فوج د خونه نو خلک خپل درد دلته خپل لوی کور ته وروړي نو دلته داس خبره ورته وشي او په د باندې باید خلک سره مرسته وشي خلک وسه په تنبیونه شي ژوند تیروي په کیمپ کې پروت دي کنه نو داسې دلته ترڅو د خلک سره شبر خورد وشي ترڅو هغه نور خلک چې کیم کیس پوتې دي خلک د خطر زړه روشکی نو دا ډیره خبره وي سید ډیره مننه کور ودان او په څنګه شی یو بل شاید د ځوانونو خاص کر د وزیرستان او د وای جنسي یا شپږ جنسي چې کوم دي ورغزین نیول تر نارت او ساوث وزیرستان پورې د ځوانونو په مین شي چې کله مثال دلته کوبل ته تاګو شي زرو غلا مثال دلته وس ډیره مینه احساسو د خپل خلک سره ز خپل خلک دلته وینو ډیر خوشولېږي دغه سه کیز وس حالات شنه دي چې مثال د زونه څوک لوټ شي یا علاقې ته وګرځي حالات هم داسې دي نه ایجابوي چې باید سړی لوټ شي ځکه ز خپل سیمه ته نشوتلای نو کدل تکیم خلک دی دای سره شتلوکات وسوتل شي چې روغلی دی کورینې سره سکولینه ورته جوړ شي او په دای باندې تقریبا ش پانتونی ته معرفي شي نو دا ښه خبره وشي سمت ډیر مننه کور دی ودان انجنیر مسعود صاحب کور ودان چې بحث کوي سره قدرمن اوریدونکو تاسو لمتیا مننه کوم خبرونه مو پای ته ورسېدله تر بیا مو عمل شي